پښتنو یا کفن دا می شوهر دا پښتن راوی کوا ما دا می کار دا یا وطن او یا کفن دا می شوهر دا پښتن راوی کوا ما دا می کار دا پښتن راوی کوا ما دا می کار دا لرو بر افغانان یو دی تل با یو لرو بر افغانان یو دی تل با یو لرو بر افغانان یو دی تل با یو خردنن که زیگر خود سپوی از غنتار دا پختان راوی کوا ما دا می کار دا یا وطن او یا کفن دا می شوهر دا پختان راوی کوا ما دا می کار دا پختان راوی کوا ما دا می کار دا داسی تیر یم مال سر خپلواکی اخلم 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 داسی نه داسی بزوند را باندی باردا پښتان راوی کوا ما دا می کار دا یا وطن او یا کفن دا می شوهر دا پښتان راوی کوا ما دا می کار دا پښتان راوی کوا ما دا می کار دا پښتنو ځوانانو لږې مت به وکړی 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 انشالله په ګونډو سوی تورکا ماردا پښتان راوی کوا ما دا می کار دا یا وطن او یا کفن دا می شوهر دا پښتان راوی کوا ما دا می کار دا پښتان راوی کوا ما دا می کار دا
سکیسی دا پشتانو دا یوالی کی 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 زغه سړی می ورور هغه می یار دا پښتانه راوي خو ما دا می کار دا یا وطن او یا کفن دا می شوهر دا پښتانه راوي خو ما دا می کار دا پښتانه راوي خو ما دا می کار دا زمادی اک پولار کبول دی پو سرسترگو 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 لمن اک زندان دا یو خدار دا پښتان راوي خو ما دا می کار دا یا وطن او یا کفن دا می شوهر دا پښتان راوي خو ما دا می کار دا پښتان راوي خو ما دا می کار دا